سیکیورٹی فورسز د بلوچستان ضلع هوشاب کې په خفیا اطلاع اپریشن کړی دی. د اپریشن دوران د سیکیورٹی فورسز او ترګرو ترمنځ سختې ډزې شوې دي. ډزو دوران یو ترګر مړ شوی دی او دوه جوبل شوی دي. د آی ایس پی آر وینا ده چې د مړ شوي ترګر د قبضې نه اسلحه او بارودي مواد هم برآمد کړی شوي دي. پاک فوج د ملک د ترګرې ختمولو لپاره پوره عزم دی. سیکیورٹی فورسز د بلوچستان ضلع هوشاب کې په خفیا اطلاع اپریشن کړی دی. د اپریشن دوران د سیکیورٹی فورسز او ترګرو ترمنځ سختې ډزې شوې دي. ډزو دوران یو ترګر مړ شوی دی او دوه جوبل شوي دي. د آی ایس پی آر وینا ده چې د مړ شوي ترګر د قبضې نه اسلحه او بارودي مواد هم برآمد کړی شوي دي. پاک فوج د ملک د ترګرۍ ختمولو لپاره پوره عزم دی.